سلامونه او نیکې هیلې او په همدې هیله چې تاسې ټول به راته روغ جوړ او د عافیت جامې وختن اوسي. لکه څنګه چې تاسې ته معلومه ده دا چې زه شاعر نه یمه، خو د شعر او ادب سره ډېره مینه لرمه. نو هماغه څه دي چې کله کله غواړمه کوشش کومه چې یو څه داسې ولیکم او هغه بیا د زمزمې له لارې نه تاسې ته در واورومه. نو یو څه مې لیکلي دي همدا او غواړمه چې له تاسو شریک کړم په همدې هیله چې خوښ مو شي. دا چې همیشه زما دې اخرت ته او دې دنیا ته اشاره وي چې دا زمونږ د ټول نه پاتې کېږي. پکار ده چې بدې کړنې ترسره نه کړو. د نفرت پر ځای چې عمر ډېر کم دی باید مینه خپره کړو، مینه یو بل سره وکړو. نو همیش مې دا نوع پیغامونه ورکړي. نو دې لیکنه کې یا شعر کې هم همدغه رقم ټکي ته اشاره ده. درته یې راوړم په همدې هیله چې خوښ مو شي. تاو زبا تر روان شو دا دنیا به پاتې کېږي. ما درته ویل کنه چې لارې جدا کېږي. ما درته ویل کنه چې لارې جدا کېږي. تاو زبا تر روان شو دا دنیا به پاتې کېږي. ما درته ویل کنه چې لارې جدا کېږي. راشه چې یو ځای شو د یو بل سره. راشه چې یو ځای شو د یو بل سره. راشه چې یو ځای شو د یو بل سره. راشه چې یو ځای شو د یو بل سره. کار چې د نیکۍ وي زمونږ را پرې راضي کېږي. ما درته ویل کنه چې لارې جدا کېږي. ما درته ویل کنه چې لارې جدا کېږي. تاو زبا تر روان شو دا دنیا به پاتې کېږي. ما درته ویل کنه چې لارې جدا کېږي. دا یو بیت او باقي خو په دې خاطر نشم در سره شریکولی چې کلیپ رانه ډېر اوږدېږي. په همدې هیله چې د زړه په غوږونو مو اورېدلی او خوښ شوی مو هم اوسي.
ما درسره په خپلو نیکو دعاو کې یاد ساتئ. پر مو سپارم ښاد او اباد، سرلوړي او کامیاب اوسئ. د الله په امان.